اته افغان لوبغاړي هند ته روان شول. د شاربال درنو سارونکو ستړي مشي. افغان کرکټ ملي لوبډلې په سپین بال کې د ملمر لینډ څخه دوه پر لپسې اتلولي وګټله او د ځنډ وروسته د ورځنۍ او شلورځو لوبو سیریزونه وګټل. افغان لوبډله تقریبا تر نړیوال جام پورې نورې نړیوالې لوبې نه لري، نو ځکه خو د ایرلینډ پر وړاندې د شلورځو لوبو د لړۍ له پای ته رسېدو وروسته یو شمېر افغان لوبغاړي د هند په لور وخوځېدل، تر څو هلته 2024 کال هند غوره لیګ سیالیو کې ګډون وکړي. راشد خان چې په تیرو دوو پړاوونو کې د ګجرات لوبډلې یو کلیدي لوبغاړی و، بیا هم په ښه فورم کې دی او دا چې د ایرلینډ پر وړاندې شلورځو لوبو کې د سیریز غوره لوبغاړی وټاکل شو، نو تمه ده چې سږ کال هند غوره لیګ کې به هم خپلې لوبډلې ته بهترین لوبې وکړي. له راشد خان سره په ګجرات لوبډله کې دوه نور افغان لوبغاړي عظمت الله عمرزی او نور احمد هم شته چې د شلورځو لوبو د خپل لوبډل مشر پښتون کې به په ډاډ لوبیږي او له هغه چانس به ښه استفاده کوي چې ورکول کیږي. سږ کال د کلکتې لوبډلې په سکواډ کې د نورو پیاوړو بهرنیو لوبغاړو تر څنګ مجیب الرحمن او رحمن الله ګربز هم شامل دي چې په 19 کسیزه لوبډله کې د دواړو د شاملولو چانس سختوي او دواړه اړ دي چې له ورکړل شوي چانس ډیره استفاده وکړي چې بل څوک یې ځای ونه نیسي. د لکنو لوبډلې لپاره تیر کال هم نوین الحق ښې لوبې وکړې او د یادې لوبډلې کورني لوبغاړي ته په کتو هلته چې به د خپلو 14 لوبو څخه ولوبې کوي بیا به هم هغه ته چانس ورکول کیږي او ګټور به ثابتېږي. فضل حق فاروقی چې د سنرایز لوبډلې په 11 کسیز سکواډ کې تیر کال هم ډیر چانس ونه موند، یاد لوبډله کې د ډیرو نوموتو بهرنیو لوبغاړو په شتون کې له سخت چیلنج سره مخ دي او ممکن بیا هم د لوبېدو ډیر چانس ونه مومي. په ممبئی لوبډله کې سږ کال محمد نبی دی هغه چا چې په وروستیو کې د افغانستان لپاره په نړیوالو لوبو کې بهترین لوبې وکړې او ښه پوم ته په کتو به سږ کال ممبئی لوبډله هم لږ او ډیر د لوبېدو چانس ورکوي. د هند غوره لیګ سیالۍ د جمعې په ورځ د بنګلور او چنای په لوبه پیلېږي او په لوبډلو کې د اتو افغان لوبغاړو شتون به سږ کال یادې سیالۍ تر بل هر وخت افغان مینوال ته په زړه پورې وي.